بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو، ریاض الحق ما او د وخت کې تاسو ته نیغ پنیغه د عمرزو تانې د مخې نه حاضر یم. تاسو ته څنګه پته ده چې د تحصیل تنگي یا د تنگي سرکل عمرزو ایریا کې په 22 تاریخ باندې درې نوجوانان دوستان چې دین هغه قتل کړي شو د تورنزو جامع محمودیه مخې ته. په دغه حواله باندې چې دینو خلکو کې ډیر لوی ذهن کې د هغوی ډیر شکونه دي، ډیر خبرې دي، ډیر تپوسونه دي چې دا څه واقعه وه، ولې دا وشوه. نو مونږ راغلو، مونږ دلته په تاڼه کې د پولیس چارواکو سره ملو شو، خو چې کوم د دې اس ایچ او دی نو اس ایچ او نن په 400 کې ډیر زیات بیزي دی او هغه مونږ ته دا په ټلیفون باندې وویل چې زه ډیر زیات نن ګیر یم. بهرحال دلته چې مونږ کوم انفارمیشن واغشتل نو هغه انفارمیشن مطابق چې دی نو پولیس دا وایي چې یاره هغې دغه ملزمانو ته ډیر زیات نږدې دي. دغه درې قتلونه چې کوم شوي دي نو په دغه حواله باندې هغوی دا وایي چې مونږ ټول ریکارډ چې کوم دی نو هغه راغشتی دی او ډیر زر به مونږ اصل ملزمانو ته چې دی نو ورورسو. خو به هر حال خلک ذهن کې څه وایي، خلک ذهن کې ډیر زیاتې خبر راځي. پولیس دا وایي چې که مونږ سره تعاون وکړی شو او مونږ نیچرل پروسس ته پرېښودلی شو نو ډیر زر به مونږ اصل ملزمانو ته ورورسو. او دا نه چې که فرض که احتجاجونه وشو، داسې خلک راووتل، هړتالونه وشو، نو بیا به زموږ نه خپل کار چې دی نو هغه خطا شي. نو دغه درې ځوانان چې په هغې کې عماد ولد عبدالخالق بادل شامل دی د تنګیو، بل چې دی نو هغه سجاد ولد انعام الله چې هغه د جلهرو د تحصیل تنګي، او بل عدنان ولد بشیر هغه د مرغوز ابازو. نو دغه درې ځوانان چې دي نو هغه په دغه کې وژل شوي. موږ سره دلته په دې موقع باندې جواد جلال خان د علاقې چې کوم د دې علاقې سره تعلق لري، تجزیه کار دی، هغه سره به خبرې اترې کوو. جواد خان، دا کومه واقعه چې شوې ده دې ته په کوم نظر باندې ګورې؟ نن سبا خلکو کې د سینس اف انسیکیورټي، د عدم تحفظ د احساس دی، نو څه پیغام په دغه حواله باندې ورکول غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومبنې خو دا دی چې کور کې د والدینو ذمهواري جوړېږي په خپلو بچو او په دې نوجوان چې د ټین ایج کې دي په دوی ډېر هغه د باز نظر ساتي، ځکه چې ډېر حالات خراب دي د دې آیس اډکشن او د سوشل میډیا کوارډینیشن سره. نو چې د دوی موبایل هم چک کړي، څه بدیت یې نشته، او د دوی دوستان چک کړي شي، ځکه چې تاسو ګورئ د نن سبا د څونه د سنیچنګ دی، ګریبنګ دی، ویشتل دی، د دې شاته بیکګراوند کې د آیس اډکشن لازمي دی، لکه وینو دا کوي. ادروایز پخوا به خبره کېده وی پاورټي از د مدر اف کرایم، غربت د جرمونو، خو داسې نه ده. نن سبا آیس از د مدر اف کرایم. غربت پخوا د دې ډېرو خو داسې جرمونه نو، دا کوم چې درې ښکلي ځوانان لاړل، دا نن تنګي کې واقع وشوه، چوکیدار دغه شوی، مارکیټ لوټ شوی دی. نو داسې ډېر بل ورځ د دې عمرزو تاڼې یو کیس دی چې یو سنیچر و موبایل یې اخیستی اخر عمرزو کې ګیر شو. نو دا د آیسو او چې ریپورټ شو نو مو آیس ځو. جواد خان، د چا فرض جوړیږي؟ څوک دا څیزونه کنټرول کولی شي زموږ په دې معاشره کې؟ اول خو چې کور دی، مشران دي چې سټیک هولډرز دي، او مولا دی په ممبر، پولیس ظاهري خبره خو پولیس هر څه نشي کولی، دوی په خپل ډیوټي کې. خو لکه چې ما او تا نه کړی اویرنس سم سټوډنټس ټیچرز، خاص کر سکول مدرسه، دیکھو د سکول د مدرسې وارد انوالو کیږي که نه، دیکھو خو څه د پټي والا نه کوي، پټي والا خپل ګوټ چاریو کوي، خو سکول او مدرسې مین دغه دی. او نو خو صرف پیسو ته د مدرسې هم د الله معافیو کې پیسې ارننګ کوي، سکولونه مرننګ کوي، اخلاقیت نشته، ایتکس نشته. بالکل دغه مسلې دي. ډېره زیاته مننه. زه دا یو خبره هم وکړم چې پولیس موږ ته دا هم ووایي چې کوم د دوه نور ځوانان دي، هغه وایي چې د سجاد چې کوم والد صاحب دی نو هغه راغلی او موږ سره خبرې اترې وکړې، خو چې دا نور د اماد یا د عدنان چې کوم ورثه دي په کار ده چې هغوی موږ سره ملو شي، هغوی سره داسې انفارمیشن وي نو هغه موږ سره که شیر شي نو موږ به پرې لږ زر چې دی نو هغه دغه ته ته به ورسو چې یاره واقعي د دننه څه حالات دي. خو به هر حال دا زموږ د ټولو دغه فرض جوړیږي چې په دغه کیس یا داسې نور قسمه چې کوم کیسونه دي د پولیس او د عوامو ترمنځ چې کوم یو ګیپ دی دا فل کول غواړي، او دا ګیپ فل کول چې دی نو دا د پولیس د افسرانو کار دی، او دا ګیپ فل کول زموږ د سوسایټۍ د مشرانو کار هم دی. نو دغه قسم چې کوم کیسونه راځي نو بیا به په هغې کې د هغې انویسټیګیشن کې به ډېر په هغې باندې به ښه اثر وغورځېږي.